بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز صدقت يا رب العالمين. اللہ رب العزت فدی آیات مقدس کے فرمائی ان الذین یقینا هغه کسان کفرو چې کفر یو بالذکر په قرآن سره لما جاءهم هر کله چې راغی دوی ته وانه یقینا دا قرآن عظیم الشان لکتاب داسی کتاب دی عزیز ای عظیم چې عظیم کتاب دی یا کتاب محکم دی یا کتاب غالب دی یا کتاب دی زبردست. نو خبره داسې ده د قرآن پاک بلا نمونه دی ورته قرآن ورشي قرا یقرؤون مصدر دی او په معنی د دې سره چې کوم یعنی هغه کتاب چې هغه ډیر زیات لوستلی شي نو هغه څه شی دی دغه قرآن عظیم الشان دی چې ډیر زیات لوستلی شي په مخ د ځمکه د ټولو نه زیات چې د کم کتاب تلاوت کیږي هغه قرآن پاک دی. الحمدلله په مخ د ځمکه د ټولو نه زیات چې د کم کتاب یعنی په صحیح معنو کې په عمل کیږي اگر چې کمزوري ورڅ ډیر دي خو چې په صحیح معنو کې په عمل کیږي نو هغه قرآن پاک په مخ د ځمکه چې د ټولو نه یعنی په 100% کې 100% بالیقین مونږ وایو او باقاعده چیلنج هم په ورکولو شو چې هغه کتاب دا صحیح دی غلطي پکې نشته هغه کم کتاب دی هغه قرآن پاک یو نو مې ذکر هم دی. الله رب العزت فرمای یقینا هغه کسان چې انکار وکړو د دې قرآن نه هر کله چې راغی دیو ته نو وانه لکتاب عزیز او یقینا حال دار چې دا کتاب دا محکم دی کتاب محکم یا کتاب دی زبردست غالب دی. نو څوک چې دا قرآن راټینګ کې دیم الله غالب ګرځي او څوک چې د دې قرآن ویون کې وي هغه الله غالب ګرځي او څوک چې د دې قرآن سره تعلق ساتي هغه الله غالب ګرځي او عالم د دې قرآن هم غالبي. نو قرآن به پرېږدو نه ښه د خلکو نه به متاثره کېږو نه چې دا خو زړه زمانه ده تاسو اوس هم دا کتاب راټینګ کړی دی او دا دی دا د خلکو زړې کیسې دي ښه دا کیسې زړې دي دا کتاب عقیده زړه خوان کوي ګاډی موټر جامې نه وي خوان کوي عقیده زړه خوان او دا چې د دې کوم اعتراض دی نو دا هم زوړ اعتراض دی دا د کافرانو اعتراض دی رستو براش الله توفیق راکړي هغې کې دي کافرانو دا هغه اعتراض کړو اساطیر الاولین وي دا خو زړې افسانې دي نو تاله به څوک راشي تا ته به وایي چې مړه ته لا اوس هم زړې خبرې کوې ته الله رب العزت که چېرته نوي دین تاله رالیږلي ما ته وښایه نو بس بیا به خبره کوم هلکه ته لا اوس هم هغه کتاب یې او زه هغه کتاب یم الحمدلله کم چې را نازل شو په سردار کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هلکه ته لا اوس هم پټ کې وې او زه اوس هم پټ کې وم الحمدلله کم چې سنت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هلکه ته اوس هم پینسي اوچتې او الحمدلله ځکه چې سنت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هلکه ته اوس هم چې دی نو جامې چې دی سمې اچې او الحمدلله ځکه سمې اچوم چې اسلام وایي چې تقوا والا لباس غوره کړي که یو کس خپله ټای چې دی ستا د وجې نه پرېږدي نو ته د خپل درون لباس د پښتنو د هغه د وجې ولې پرېږدي که یو کس ستا د وجې خپل پین شرټ نه پرېږدي ستا د وجې تاش نه پرېږدي ستا د وجې جواري نه پرېږدي ستا د وجې چې دی ګیره خریل نه پرېږدي ستا د وجې چې دی ګناه نه پرېږدي نو ته د هغه د وجې پټکې ولې پرېږدي ته د هغه د وجې سمې جامې ولې پرېږدي ته د هغه د وجې قرآن ولې پرېږدي که یو کس ستا د وجې ګناه نشي پرېښودی نو ته د دین کار مه پرېږده او که فرض که داسې هم شي مثال پته وه دا اوس به هغه یو په تاسو یې ښه پېژنې زمانه په ویډیوګانو کې به راته دا ګزګیری و ګاډې واډې به هم وي نو اوس خلکو وی هلکه دې ما ته هم چا وي دې ګناه کوي او دا کوي او دا ګیره خو چې خوري مې نه بلکل دې نه خوري
اوس ټیک ته بدې کار دی خدا یو سنت نه خو اوس ته د شته سنت نه محرومې ته د شته نه د دغې ورله الله ثواب ورکوي دا به نه وي یو کس ګناه کېږي او ګیرې پرېښې ده یو کس ګناه دې کېږي او نفل هم کوي نو د نفلو خو ورته خپل ثواب میلاویږي ته څه کوې د ګناه د وجې ورله د نفلو ثواب ختموي نه چې موږ ګناه نشو پرېښودی نو نیکي دا د صوفیه کرامو قول هم دی چې د ګناه نشو پرېښودی نو نیکي به هم نه پرېږدي چېرته به تا دا نیکي د دې بدې نه واړې چېرته به دا نیکي چې دي د دې په وجه ستا بښنه وشي الله دې توفیق راکړي نو د دې خبرو به نه شکار کېږو ښه لا یاتیه الباطل ناراضی دی این راتگ نکی باطل دی قرآن عظیم الشان تا من بین یدیه دلوان دی جانبنا ولا من خلفه ولا من قبله و نه د شا جانب د شا د طرف او د مخ کی طرف دی قرآن پاک ته سم نشی راتلی باطل ولا خوالم نشی راتلی خو خبر استاره چې ته مضبوط اوسېږي چې څوک درته سم وای چې قرآن کې دهشتګردي دی هلکه ما خو 24 سپاري وي ما خو پکې چېرته دهشتګردي صحیح نه کړه شته پکې نه نشته کم دی ده پکې ما خو پکې ټول امن او سلامتیا ولیده هلکه قرآن چې دی نو دا چې زړیږي هلکه ما خو پکې چې اوسه پورې وکتو نو الحمدلله خوند راکوي د ژوند لار راته ښیي ما ته چې دی انسانیت ښیي ما ته د انسانیت درس راکړه که اوسه پورې مونږ بل څه ویلي هلکه مولا غلط دی اوسه پورې خو مونږ ته ما تاسو ته ویل چې هلکه لاړ شي ازمکه دی چې ګز قبضه کړی ورپسې یو 15 ګزه نور هم قبضه کړه دا هم خو اوسه پورې نه دی نه سمې خبرې کوو داسې خلک یېرېږي سړی لا یاتیه الباطل ناراضي دی قرآن ته باطل من بین یدیه دړوان دي د دیونه ولا من خلفی داسې یېرېږي خدای شته چې زوی د قرآن وي د مخکې نه به د ښه احترام کوي هغه یو نیم که پکې چېرته وخېږي یا به په عالم کې وي بغیره هر چا کې خېږي دا مه وایه چې دا هم صرف د اسمان نه پاک راکوشي دا دې کې هم خېږي او په نورو کې هم خېږي الله هم دې د هغې نه وساتي د هغې رسول الله صلی الله خپله تعبیر کړی په علماء سوس خو هغه بار چا کې ولا من خلفه و نه تنزیل دا کتاب منزل دی من حکیم حمید د داسې ذات طرف نه چې حکیم او حمید دی تنزیل نو لکه د صورت سر کې دی ویلو هغې ته بیا اشاره راله موږ ویلو صورت سر کې ویلو هغې سره تعلق دی تنزیل من الرحمن الرحیم دا قرآن داسې کتاب دی چې دا نازل شوی د چا د طرفه د رحمان او رحیم ذات د طرف نه څوک دی الله اللہ رب العزت فرمائی ما یقال لکا وی نو ویل کیږي تا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوس تسلی ورکوي الله وی دادی چې تا ته کاهن وی تا ته جادوګر وی تا ته کنځلې کوي تا ته بد رد وی نو ما یقال لکا نو ویل کیږي تا ته الا مگر ما هغه قد قیل چې یقینا ویل شوی للرسل پیغمبرانو ته من قبل کړوان دي دستانه دا خو مخکستانه چې پیغمبرانو ته ویل شو هغې ته ویل شو خو من قبل که مخکستانه نو فصبروا هغې صبر وکړو وبلغوا او دعوت یې ورسو نو فکذا علیک دقه شان پتا باندې دعوت لازمي دی ته به خپل دعوت رسې د خلکو کیسو ته به غوږ نه یږدې د خلکو کیسو ته تورې جامې دی واچولې تورې دی واچولې سپینې دی واچولې سپینې دی واچولې لاندې دی واچولې لاندې بس چې کوم د الله رب العزت حکم وي هغه هغې ته وګوره چې دا جامې په هغې برابر دي که نه ویښته دې وګوره چې په هغې برابر دي که نه اعمال دې وګوره چې په هغې برابر دي که نه نور که بنده خوشحاله نو د الله خوشحال که الله به درنه بندګان خوشحاله الله یې توفیق راکړي نو که بندګان خوشحاله که نه نو بندګان خوشحالېږي نه ټول عمر ورسره احسان وکړه معمولي در نه خوا دې خواره شو احسان دی چې اول څوک ومني اول خو دې دا غم کوه چې په داسې کس باندې وړې په داسې بنده وړې په داسې خپلولۍ وړې په داسې دوستۍ وړې په داسې کلیوالۍ وړې په داسې قوم باندې په نن دور کې وړې چې هغه ستا احسان ومني اول دا لویه خبره ده احسان دی چې ومني الانسان عبد الاحسان بیا رستو د هغې دا تمې ته کوه چې دی به تا سره په بدله کې احسان کوي که کنځلې به کوي نو نه الله رب العزت فرمایي دا صرف دی تا سره احسان تا سره امانت هم اږدي دی خو درته امین او صادق هم وایي او په بدله کې درته بیا دی خو دروغجن او کاهن هم وایي نعوذ بالله من ذلک خو دا صرف تا ته نه وایي دا صرف تا ته نه وایي دا د دې نه روان دي د نورو پیغمبرانو ته هم ویلي دي خو هغې د دعوت کار نه دی پرېښی او صبر یې نه پرېښ نو ته به ما نه پرېږدې و ان ربک یقینا رب ستا لذو مغفرت خاوند د مغفرت دی اوس په دې کې څوک راوګرځېده واپس راغی د دین طرف ته راغی توبې وباسله هلکه
خندانه کوي د دین پسې، د دین د شعائرو پسې خندانه کوي، اسلام پسې خندانه کوي، بس صحیح ده. الله چې دی لزو مغفرت الله څه دی بخنه کوونکی ذات خاوند د مغفرت ته. الله دا ټول خلکو بخینو مو تاسو کولی شو هیڅ هم نشو کولی. مو تاسو کولی شو نه आवाज وباسه خیر دیریږي ما اسب مو تاسو کولی شو هیڅ هم نشو کولی. که الله دا ټول جهنم ته گذار کی مو تاسو کولی شو هیڅ هم نشو کولی. دا الله رب العزت اختیار دی. الله اختیارمند ذات دی، مالک الملک ذو الجلال والاکرام. صفا خبره ده، آسانه مسئله ده سړی. ان ربک یقینا رب تعالی ذو مغفرت خاوند مغفرت دی. الله دې موږ ته بخنو کی. و ذو عقاب نو خاوند عذاب دی، یا عذاب ورکون کی دی علیم دردناک. الله رب العزت ته موږ ساتي. ښا نو کو اوس چاهه لګاوي ښا عبارت لګاوا نو که چرته چا توبونه واسره په کوپر پاتې شو نو ذو عقاب علیم خاوند سخت عذاب دی، عذاب ورکون کی دردناک. الله دې وساتي. ولو جعلناه الله رب العزت د دې خبره کوي ولو جعلناه وی که چرتم ګرځولې وی الله وی دې قرآن لره قرآن دی قرآن پاک لره اعجمیا فی لسان عجمی په ژبه عجمه کې که په ترکیه کې را نازل کړی په پارسی کې را نازل کړی وي په نور زبانونو کې چرته دا قرآن پاک را نازل کړی وي نو دی د نر زامنو بس ویلې وي لقالو نو خامخا دی به ویلې وي لولا ولی فصلت په تفصیل سره نه دی آیاتونه د دینو لولا اعتراضا به ویلې وي لولا فصلت چې ولی واضح نه دی آیاتونه د دی بالعربي په عربی کې ولی په وضاحت سره نه دی په تفصیل سره نه دی آیاتونه د دی بالعربي پس کې په عربی باندې ښا نو اعجمی و عربي سناشنا خبره نه ده وی سناشنا خبره نه ده اعجمی و عربي ریحانه نور د امتیاره کده غلیټه غلطه بلکه یاد اعجمی و عربی نو ولی نو الله رب العزت فرمایي چې دی بس ویلی اعجمی و عربي دا خو ناشنا خبره ده پیغمبر چې دی عربي دی خلک وایي کنه پیغمبر عربي دی او کتاب دی عجمی کې راشي دا نه څنګه خبره ده اعجمی و عربي نو داسې به ووایي القرآن عجمی او پیغمبر چې ور رسول عربی او پیغمبر عربی دی دا اصلا ناشنا خبره ده. نو دا خو اعتراض بیا د عجمو د طرف هم راتلی چې ناشنا خبره نه ده پیغمبر چې دی عربی دی موږ خو عجم نه. هر پیغمبر چې راغلی دی نو لومبني مخاطبین چې د هغې څوک نو د هغې په ژبه باندې راغلی او مکې زبان والا راغلی اهل زبانو ته ځکه لومبني مخاطبین هغې دی دا پیغام به هغې خلکو ته رسوي. یوا دویم نمبر دا خبره ده چې دا خو په خطه کې په ځمکه باندې بلا ژبې لوستی شي ډېرې ژبې دي چې هغه د سره څوک پېژني نه د سره په سکرین معمولي لږ افرادې دي نو هغې سره به بیا څه کې او دې حد دې له خو یو حد شته د دنیا یو کار سړی کوي نو اخري یو حد ته رسي دکه شان الله رب العزت چې دی مختلفو زبانونو کې یعنی مولانا مناظر حسن ګیلانی رحمه الله په نبی الخاتم کې لیکي وایي گویا د دنیا په یو طرف باندې یعنی یو خطې دپاره یو پیغمبر راغی بل دپاره بل راغی دا راغونډولو مشرق و مغرب رو وی چې دا اخري حد ته ورسېد دنیا د بلوغت حد ته ورسېده نو الله پې داسې استازي راوسته چې هغه د دې ټولو دپاره یو شان وي چې هغه د دې ټولو دپاره یو شان وي. نو دکه شان دا ټول ژبو والا به په یو سیس کې په یو پروګرام کې په یو دعوت کې راغونډول وي نو هغه دعوت کې هغه پروګرام کې راغونډولو دپاره الله محبوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم راولېږه. بله ژبه دومره وسیع نه وه د نن دور تحقیقات هم دا دي چې د عربۍ په شان وسیع ژبه نشته د نن دور تحقیق هم دا دی چې د عربۍ په شان وسیع او پراخه ژبه نشته. نو داسې خبره ده ښه یوه دا ده. بله خبره دا ده چې لومبني مخاطبین هغې نو د دې وجې هغې ته لومبنی چې دی خطاب دی. تاسو وګورئ لومبني قرآن پاک د سره داسې بعضې په خلکو ته ذهن کې یاد و بعضې چې دین لیکلی شوي و بعضې لیکلی شوي نو وغیره دا خو چې کله یمامه جنګ 3 ورځې په هغې کې په یو 3 ورځو کې 700 پورې حفاظ کرام چې دی دا لاړل
دا شهیدان شو. نو بیا عمر رضی الله تعالی عنہ لومبنه مشوره ورکړه سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته چې سید دا راجمع کا ګوره دا خو د سوشي حافظان به شهیدان شي اسنه صحیح سره نه را ضایع شي. نو هغه لومبنه چې دینو دا سینې چې دی په هغه یعنی هغه بنه مطمئن کی د خیر بیا مطمئن شو بیا راغون کو بیا د دې ترتیب چې دی دا سينو صورتونه روان دي سرستو عثمان رضی الله تعالی عنہ چې دی هغه بیا ترتیب ورکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابه را جمع کړو هغه راغون شو دا صورت په روان دی دا به ورپسې وي دا به په دې ترتیب به وي کوم چې موږ ترتیب عثماني وي. نو د دې وجه علما لیکي چې ترتیب عثماني وافقه وي دا موافق دي د ترتیب آسماني سره. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کوم ترتیب باندې لسته نو دا غي سره چې دا موافق دي د لستلو سره ښه نزول ځان له حساب. نو خبره داسې ده. نو رسول بیا جامع قرآن چې دغه څوک وګرځېده سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د نر زامنو په بیا چې دی ابن العرجه هغه په چې دی نو 4000 روایت دا روافضو کې مشهور 4000 روایت راغون کړي د اصول کافیه کې د ظالم زامن دي کې کافی هونه کافی را. نو پاغه کې دي کې و 4000 روایت دي را سره پدې چې قرآن چې دی پدې کې 17000 آیاتونه نعوذ بالله من ذلک 17000 نو موږ وایو موږ سره 20366 آیات نور چا سره دي یا امام غایب سره دي الله دې معافي وکړي. نو بیا چې کله حکومت راټینګ کو ورته ولې دې داسې وکړو وې د دوه خبرو د پاره د اسلام مونږ می ختمو نو هغه می داسې نشه ختمول د هغه د پاره دا ضروری و د هغه د پاره ضروری څه خبره و چې هغه انکار وکړي ابو بکر صاحب هم کافر دی عمر صاحب هم کافر دی عثمان صاحب هم کافر ځکه قرآن خو دی راغون کړو چې دی راغون کړو نو چې هغه ته د سره وباسل نو نور ورته بیا کیسه اسانه ده. الله رب العزت ته معافي وکړي. نو ځان به بچ ساتي خدای پتنو نو ځان بچ ساتي. قل ورته وایا نو سوی اعجمی و عربی آیا دا قرآن چې دی عجیب خبره نه دا کتاب نو دی به ویلی وي چې دا کتاب په عجمه کې او پیغمبر عربي دی. نو قل تو ورته وایا اے پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو دا قرآن پاک چې دی للذین دا هغه چاته پاره دی امنو چې ایمان یې راوړی دی دغه د پاره سره ورته وای دا قرآن پاک چې دی د هغه کسانو د پاره امنو چې ایمان یې راوړی دی هدن هدایت او شفاء او صدا شفا ده. ها قرآن پاک ته ګوره کاکا دا څه شي ده دا شفا ده د چا د پاره د امراض باطنی او د پاره او د ظواهر د پاره کوم چې ظاهری امراض دي دا غي د پاره دا شفا ده عقیده او باطنی چې کوم امراض دي عقیده د خرابه بل څه غیلم دا شفا ده هدایت هم دي د ظاهر هم دي د باطن هم دي. الله رب العزت توفیق راکړي. والذین وها کسان لا یؤمنون چې دی ایمان نه راوړي فی اذانهم په غوګونو د دیو کې وقر ثقل دروندواله دی او هو علیهم او دی په قرآن باندې عما باعث د دلالت دی بل ځکه براشي کنه یو بل به کثیر مخکې تیر شوی دی. الله په دې کتاب سره په دې قرآن سره ډیر خلک گمراه کوي الله هم دو ساتي ولی قرآن را نازلیږي غي ته انکار کوي خندا کوي بل څه کوي نو دا څه شری عامه دا باعث د دلالت په دې باندې یو معنا. دویم نمبر او هو او دا قرآن پاک چې دی علیهم په دې باندې عامه وړوندواله دی دا قرآن پاک لکه د دې په وړوندواله دی نو څنګه وړوندواله ته وی چړاند پکې غرق شو نه لاندې بګي غرق نه دي کاکا دی لاندې دي د لیدلو د قرآن د حقانیت نه د قرآن حقانیت ته نه ګوري دا غي نه لاندې دي د قرآن چې دلایل ته نه ګوري دا غي نه لاندې دي هغه ته مراد دي د غنور ته مراد نه دي. اولئک دا کسان دي ینادون چې आवाज باور کولی شي دی دا من مکان بعید دا هغه لري زینا د لري زینا نو قیامت پر ورځ ورته لري زینا आवाज کی چې راشه د الله رب العزت دربار ته راشه چې فیصله وشي. ګران کار دی کنه الله دې به حسابي کتاب حشر کی. الله فرمایي ولقد اتینا او یقینا من ورکړو موسی الکتاب سیدنا موسی علیه السلام ته کتاب کم کتاب دفعه واحده سو تورات په یو ځای باندې فاختلفانو بس اختلاف وکړي شپې په دغه تورات کې اے ولکن ما ترکت الدعوه لیکن هغه دعوت بیان پرې نه خو د موسی علیه السلام سره دی اختلاف وکړ په کتاب کې حالانکه هغه څومره معجزې دي لیدلې او بیا هغه خپل دعوت پرې نه خو ولولا کلمتون او کچرته نوې فیصله د تاخير د عذاب سبقت وړاندې
چې د وړاندې نه ثابت او من ربک د رب ستانه لقضی بینهم نو فیصله بشي و د دې متعلق فورا د عذاب و انهم او یقینا دوی لفی شک په شک کې دي منه په نسبت د قرآن سره مریب پس کې په شک کې عظیم کې دي یا په تردد کې دي په شک کې دي چې دا قرآن صحیح دي که صحیح نه دي شکونه پکې کوي الله فرمای من هغه څوک عمل چې عملو کی صالحا د نیکه فلنفسه نو د عمل د ځان د پاره دی اګه ما ته لوی راځه قرآن تکینا سينو د عمل د ځان له کو کمال دی وکړه ځان له دیو کو تعالی لګه یو کسوي چې منځو کا یار فرض منځ ته ولې مون نه کې نو دا فرض منځ ځان له کو قبل چاله دیو کو ځان له دیو کو الګه تا ته چاوي چې سنت باندې تک شروع کا نو دا د ځان له وګړه انا الله رب العزت فرمای من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها او هغه چا چې بدی وکړه بد وکړه فعليها نو وبال دغه بد په د باندې دی الګه چې ته بالکل الله هم دې ساتي په ګډ وډو سر شي نو مالې څه نقصان نشته که زه بالکل په ګډ وډو سر شم نو تاله ظاهرا نه د څه نقصان د دین په اعتبار باندې نشته الله هم دې ساتي دغه سيزونه نه خو دعوت لازمی دی په یو بل باندې زستارورم ته زماروري مسلمانی دا یو بل بدین طرف تراولو الله دې توفیق راکړي وما ربک او ندی رب ستا بظلام ظلم کوونکی للعبید په بندگانو باندې الله رب العزت په خپل بندگانو باندې ظلم نه کوي دا بنده دی چې په یو بل باندې ظلم کوي او یو بل تم لاندې وته دي او بل داسې غلطي کوي چې د الله رب العزت احکامات نه مانی ورنه الله په ظلم نه کوي الله دې د ظلم نه بچ کړي ان الذين يكنن کسان کفرو چې انکار کړي به ذکر د قران نه لما جاءهم چې انکار وکړ د قران نه هر کله چې راغی دیو دا و انه یقینا دا قران عظیم الشان لکتاب عزیز کتاب محکم دی لا یاته الباطل ناراضی دی ته باطل خوالم ولا نشرات لی من بین یدیه دړوان دی د دین ولا من خلبی ون درستونه مخکم چارت نه کړي توړې نه کړي نشي کولې مخکم پکې څه کمی کوتاه نه دی پیدا کړو نه برستو پکې را پیدا کی شي پکې نشي کولی تنزيل منزل دی نازل شوی دی من حکیم حمید د هغه ذات د طرف نه چې هغه څه شي د حکمت والا دی او حمید ستاینه کړی شوی دا د هغه ذات د طرف نه چې هغه واحد یکتا دی څوک دی الله ما یقال لك نو ویل کیږي تا ته الا مگر ما هغه قد قیل چې ویل شوی دی للرسل پیغمبرانو ته من قبل وړاندې دستانه ان ربک یقینا رب تعالی ذو مغفرت خاوند مغفرت دی وذو عقاب علیم او خاوند عذاب ورکول دی علیم دردناکا ولو جعلناه کچرته من ګرځولې قرآن لرا اعجميا فعجمي جبک فی لسان عجمي لقالوا نحمخ بدی ویلی اعتراضا لولا فصلت کچرته په تفصیل سره ول نه بیانېږي په تفصیل سره آیات او آیاتونه د دې بالعربی په عربی کې اعجمي سناشنا خبره ده چې دا کتاب او عجمي کې دی او عربي او پیغمبر عربي دی قل تورته وایا اے پیغمبر انقلاب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو دغه قران للذین دها کسانو د پاره دی للذین دها کسانو د پاره امنو چې ایمان یې راوړ دی هدن څه شه دی هدایت دی او شفاء شفاء الله دې را نصیب کی دواړه والذین وها کسان لا یؤمنون چې ایمان نه ساتي فی اذان په وګونو د دیو کې وقر ثقل دروندوالی دی او هو علیهم عما او دا به سبب د دروندوالی وي په دیو باندې دا به سبب د دلالت وي په دیو باندې یا باعث د دلالت ګرځي په دیو باندې اولئک دها کسان دی ینادون چې आवाज به ورکول شي دیو دا مم مکان بعید د هغه لري زینا ولقد اتینا او یقینا ورکړو موږ موسی کتاب سیدنا موسی کلیم الله علیه السلام ته کتاب فاختلف نو بس اختلاف وکړي شپی په دغه کتاب کې ولولا کلمتون سبقت کچرته ولولا کچری نوی کلمتون فیصله د تاخير د عذاب سبقت وړاندې نه چې د وړاندې ثابت او مې ربک استاد رب د جانبه لقد بینهم نو فیصله بشوي دي ته فورا د عذاب و انهم یقینا دي لفي شک نه په شک دي منه په نسبت د قران سره مریبین او په تردد کې دي یا په شک عظیم کې دي الله
دې وساتي من هغه چا چې عمل عمل کو صالحا دني کې الله دې را نصیب کی فلنفسه نو د خپل ځان د پاره دی ومن اساء فعليها او هغه چا چې بدی وکړه نو وبال د دې بده په باندې دی وما ربک الله دې وساتي وما ربک نه دې رب ستا بظلام من ظلم کوونکې للعبید په بندګانو خپل باندې الله دې د ظلم نه وساتي